دغه یو سوال درته کوم ربه ما په جنت کې هم پښتون وساته او خیر که مې سر په محبت شي قربان خو له نفرت مې په ژوندون وساته. مننه. د غزل نه مخکې وی چې زیړ مازدیګر نری باران او د سپرلي موسم ما او جانان چې ړومبي ځل سره لیدل خپلو کې. زیړ مازدیګر نری باران او د سپرلي موسم او ما او جانان چې ړومبي ځل سره لیدل خپلو کې او خوب مې لیده د جانان مخ او 14 سپوږمۍ یقین په خدای وکړه بیخي ملاوېدل خپلو کې. او مننه. او دغه ادا به یې ګورې ما نه زړګی مونډ وایسته شونډه او پیزوان یې چې خندا کې جنګېدل خپلو کې. مننه. او یو دوه شعرونه نور چې مصوره یو تصویر خو راله جوړ کړه، مصوره یو تصویر خو راله جوړ کړه، خو چې وي د جانان زلفو کې زما لاس او مات بنګړي شي او نشانونه پکې جوړ شي چې کله خلاصوي په زور له ما لاس. او مننه. او یو دوه شعرونه نور چې دغه یو سوال درته کوم ربه ما په جنت کې هم پښتون وساته. دغه یو سوال درته کوم ربه ما په جنت کې هم پښتون وساته او خیر که مې سر په محبت شي قربان خو له نفرت مې په ژوندون وساته. مننه. یو څو شعرونه نور وایي چې هغه چې سپینې به یې ویلې د بادار په مخ کې هغه دې وګوره مړ پروت دی ټول بازار په مخ کې. او هغه سړي ترقي وکړه او په کرسۍ کېناسته چې به ولاړ لاس په تندیو د غدار په مخ کې او ګل ملغلره او سپوږمۍ هسې په نوم یادېږي درې واړه هیڅ نه دي جانانه ستا رخسار په مخ کې. ګل ملغلره او سپوږمۍ هسې په نوم یادېږي او درې واړه هیڅ نه دي جانانه ستا رخسار په مخ کې. او یوسف نه واخله تر دې دمه ټول حسین را ټول تت به یې ووینې د خوږ نبي تاجدار په مخ کې. مننه. صدر صاحب وایي چې یوسف نه واخله تر دې دمه ټول حسین را ټول کو تت به یې ووینې د خوږ نبي تاجدار په مخ کې. اوس یو غزل وایي چې غواړمه چې دغه نړۍ ټوله مینه مینه شي چې سمه معطره شي او سمه ګلورینه شي. غواړمه چې دغه نړۍ ټوله مینه مینه شي چې سمه معطره شي او سمه ګلورینه شي. او چا ګلابي شونډې او ببرې سترګې خوښې وي لاس اوچت کړی ووایي چې دا خبره سپینه شي. چا ګلابي شونډې او ببرې سترګې خوښې وي لاس اوچت کړی ووایي چې دا خبره سپینه شي. او حسن خو تش دا نه دی چې سپین وي آب ښکلی وي. حسن خو تش دا نه دی چې سپین وي آب ښکلی وي او هغه بیا د زغم نه وي چې توره او نمکینه شي. او مننه. او یاران به ښه وي دا منم خو دغه هم منه ښه شي چې یارانو کې شامل خپله وینه شي. او یاران به ښه وي دا منم خو دغه هم منه ښه شي په یارانو کې شامله خپله وینه شي. او څوک به چې امن راوستو له ځان بخي دلته څوک به چې امن راوستو له ځان بخي دلته او ښه په جار ووایي چې دا خبره سپینه شي او مړه دې شي تالشه. هغه خلک چې څوک دا غواړي چې دا نړۍ دې بیا په پښتنو وینو رنګینه شي. مړه دې شي تالشه. هغه خلک چې څوک دا غواړي چې دا نړۍ دې بیا په پښتنو وینو رنګینه شي. نړۍ مننه مو کومه. خوشحاله او آباد اوسئ.